الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. هر بنده پنځه وخته مونږ کوي او هر یو مونږ کم از کم دوه رکعته دی، یو رکعت چرته نشته. نو په یو مونځ کې کم از کم دوه ځله بنده د الله نه د هدایت سوال کوي چې یا الله ماته هدایت وکړه. سورة فاتحة بنده پکې اول وی چې الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين. دې ځای پورې دې د الله حمد و ثناء وي. بیا وی اهدنا الصراط المستقيم همانته نیغ لار اوخیا. دا د نیغې لارې دپاره سوال هر بنده هر مانځه کې کوي. دا سوال الله پاک قبول کړی دی او د سوال قبلېدل د الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیه په شکل کې راغلی دی. الف لام میم د دې په معنا الله پوهیږي، بل څوک پرې نه پوهیږي. دا د الله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په منځ کې راز دی او د دوو کسو په منځ کې د راز خبره درېمګړې دی لټی نه. تپوس دې نه کوي چې تاسو دا دوه کسانو یو بل سره خبرو کې د دې څه مطلب دی. دا راز خبرې لټول مناسب نه دي. صحابه کرام په دې پوهېدل چې د الف لام میم دا د الله او د رسول الله په منځ کې راز دی، نو صحابه کرامو د دې راز تپوس ونه کړ چې دې څه مطلب دی، د الف لام میم څه مطلب دی، دې تپوس ونه کړ. صحابه کرامو تپوس نه دی کړی او پیغمبر علیه السلام یې وضاحت نه دی کړی. بس په دې دو قومره ایمان راوړو چې دا هم د الله کلام دی او الله او د الله رسول پرې ښه پوهیږي، موږ پرې نه پوهیږو. صحابه کرامو نه وروسته بیا نوي نوي خلک چې را پیدا شو، نو هغوی په دې مسلمانانو به اعتراض کوو چې دا ټول قرآن خو د الله کلام دی او په کار داری چې دا بنده د الله په کلام پوه شي. قرآن د الله خبرې دی د بنده سره، نو دا بنده دی د خپل رب په خبرو پوه شي. نو په دې الف لام میم موږ نه پوهیږو چې نه پوهیږو نو دی ولې رالیږل، دا الف لام میم حرفونه ولې رالیږل.
نو دا دغه اعتراض کوونکو د اعتراض په غرض باندې رستو عالمانو د دې ځواني معنی کړی دي. ځواني دا مطلب چې موږ یقین سره دا نشو ویلی چې دا کومه معنا موږ کوو نو دا د الله مراد دا دا یقین سره نشو ویلی. کیدی شي چې دا زه څه وایم دا د الله مراد یو دام کیدی شي چې دې مراد نه دی بل څه مراد یې دی نو دې ته ځواني معنا وایي. د بعضې علما وایي چې الف لام میم الف د الله د نوم نه واغشتی شو او لام د جبرائیل علیه السلام د نوم نه واغشتی شو او میم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو دا قرآن د الله پاک د طرف نه د جبرائیل علیه السلام په ذریعه په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل شو. کیدی شي دا معنا د الله مراد وي او دا هم کیدی شي دا نو مراد نه بل سره. دغسې بله معنا هم عالمان کوي چې الف اول او لام لازم او میم مؤمن. دا بنده چې په هر مانځه کې سوال کوي چې اهدنا من ته هدایت وکا اهدنا الصراط المستقیم من ته د نیغې لارې هدایت وکا. نو دا بعضې علما وایي چې بنده سوال دې قبول شو خو اول لازم په مؤمن باندې د پاره د هدایت ذالک الکتاب دا کتاب دی چې د هدایت دا سوال کې نو دا کتاب په دې ځان پوه کو په دې عمل کا بتا ته هدایت ملو شو. نو ستا د هدایت د سوال د پاره چې کوم درخواست شوی دی هغه درخواست قبول شو او د الف لام نواله تر وناس پورې دا ستا د درخواست په جواب کې راغلی دی. دا ټول قرآن هدایت د پاره راغلی دی. په غار حرا کې الله پاک د قرآن نازلول شروع کړل او دا غار حرا د قرآن پاک لومبنۍ مدرسه جوړه شوله. په دې مدرسه کې طالب علم پخپله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او معلم او استاذ وته پخپله الله. نو الله پاک پیغمبر علیه السلام ته درس د قرآن ورکا بیا د پیغمبر علیه السلام په ذریعه باندې تر قیامت چې څومره انسانان او پیریان دي دغې ټولو ته د پیغمبر علیه السلام په ذریعه باندې الله درس د قرآن ورکا. اول پیغمبر علیه السلام ته براه راست الله درس ورکا او بیا د پیغمبر علیه السلام په ذریعه باندې تر قیامت تمام انسانان او پیریانو ته پیغمبر علیه السلام استاد شو. او د قرآن نازلېدو نه پس د دین راتلو نه پس سمدستي چې کوم عبادت فرض کېده نو هغه عبادت مونځ دی. په غار حرا کې لومبنۍ وحی نازله شوله اقرا باسم ربک الذی خلق او په دغه ورځ په دغه ساعت باندې جبرائیل علیه السلام زمان پیغمبر علیه السلام ته پخپله عملی ته ور باندې د اودس چاره دام چلو خو اول اودس چاره دام چل جبرائیل علیه السلام پخپله اودس چاره دام وکړو پیغمبر علیه السلام وکتل چې دغه سی اودس چاره دام کول غواړي بیا پیغمبر علیه السلام هم وکړو او بیا وته د مونځ طریقه هم په دقه ځای کې وښوده. نو د وحی نازلېدو نه پس لومبنۍ عبادت مونځ لازم شو او په دغه وخت کې دوه مونځونه راغلل یو د سهار مونځ او یو د مازدیګر مونځ. بس دا دوه مونځونه فرض شو. بیا دغه زمانه کې په هر انسان باندې اول کلمه ویل فرض شو چې کلمه ووایه مسلمان شه او چې مسلمان شه نو بیا مونځونه کوه. نو دا دوه مونځونه قبل طلوع الشمس و قبل غروبها
مخکې د دوار خطونا مخکې د نور ډوبې دونا نور خطونا مخکې د سبا مون نور ډوبې دونا مخکې د ماجی ګر مون هبیا شب معراج کې پیغمبر علیه السلام په یو لسم کال د نبوت پیغمبر علیه السلام د بیت الله د خوانا بیت المقدس پورې د بیت المقدس نبیا وو اسمانونو د اسمانونو نبره کمه پورې چې الله غوښتل هغه پورې بوتلې دي او بیا پنځه منځونه په دغه ځای کې الله فرض کړو اولنا پنځوس منځونه او پیغمبر علیه السلام سر په سترګو منلي وو الله فرمایل چې پنځوس منځونه مې ستا په امت فرض کړ بالکل یې ومنل هیڅ یې پکې ندي ویلي پوره په پوره یې ورسره ومنل او چې کله واپس بیا راته او موسی علیه السلام سره ملاقات وشو اول له ابراهیم علیه السلام سره ملاقات شو ابراهیم علیه السلام تپوس کو شو یې پنځوس منځونه فرض کړل هغه هم پکې کش کړپ نه دی کړی ابراهیم علیه السلام اسم نه دی چې دا لږ دی وکړ ډیر دی او چې موسی علیه السلام تر ورسېده موسی علیه السلام وته امت خو کمزور دی دا پنځوس خو دی نشي کولی ویسو کما وی بیا لاړ شو درخواست وکړه چې دا کم که زما امت کمزور دی نشي کولی نو زمونږ پیغمبر علیه السلام بیا تشریف یوړ کم ځای کې چې د پنځوس منځونو حکم شروع حق ځای ته ورسېده او الله ته یې درخواست وکړه امت کمزور دی پنځوس نشي کولی ښځه پنځه مې درته معاف کړل واپس چې بیا موسی علیه السلام ته راورسېده موسی علیه السلام وته دا هم ډیر دی نشي کولی بیا لاړ شه نو نه کرتې د موسی علیه السلام په وینا زمنګ پیغمبر علیه السلام با الله ته درخواست کو او پنځه پنځه کټکول نو په نه پیرې کې پینتالیس منځ کټ شو پنځه پاتې شو دې پنځو کې موسی علیه السلام وته امت دې کمزورې دي نشي کولې دا په پنځه منځونه دا ګران دي کدا پنځوسو نو د دنیا ټکر باندې نه کو بس او دس چارا دا مونږ نو ټولو ورځ به مونږ نو اور رزق به الله بس خله کې درکو زکه ده روزه ګټلو ته بوزګار هم نه وي تیار به خله کې درکولا په د موسی علیه السلام هغه وینا و نو بار بار پیزو ته چر دی پینځم نشي کولې لکه چې موسی علیه السلام ته من خ معلوم چې دا پینځم ګران دی نو پیغمبر علیہ السلام وی مال حیا راځي نه کرت لاړه مو ته چې کم کا موسی علیہ السلام نه پرې خو واپس لاړ شه نو چې ال تلار نو بیا ته الله ته پوس کوي نور سوې په نور خو دا کمی سوال نه کوما دا په لسم ځل چې راغلې ما د کمی سوال نه کوما اوس کدا ځل مې هم چې کمې کنو پنځه پنځه کټ کېږو دا پنځم ته نه ختم شو بیا به انعام پس غواړو چې جاړو یو مه کوه د کمی سوال نه کوم وی بیا شوی وی بیا دا ویما چې زما په درخواست خو د پچاس نه پنج ته راورسېدل خو دا پنځه منځونه چې زما امتیانو کې نو دوی له وپې څونه ثواب ورکې نو الله پاک ورته وفرمایل چې لا یبدل القول لدی زما قول بدلیږي نه ما د تویلو چې پنځوس دی کوي نو اوس چې دوی پنځه وکړي نو د پنځوسو ثواب به ورکوم کې به پنځه منځونه خو ثواب به د پنځوسو درکیدله او اسې یو عامه قاعده الله دې امت لدا مقرر کړې ده چې من جاء بالحسنة فله عشر امثالها کچا یونی کی وکړه نو یو پلس په بدلی ورکوما نو چې پنځه منځونه کی نو یو پلس چې شنو دس کې زر ورکا پچاس دی نه جوړ شو نو منځونه به کې پنځه و ثواب به پې د پنځوس ته درکوي او د پیغمبر علیه السلام معراج په عمر کې یو ځل شوی دی اسمانونو ته د اسمانونو نه برا تشریف یې وړی دی خدا امت د پاره فرمای
چه الصلات و معراج المؤمنین دا منز دا دی مؤمنان و دا پار معراج دی پیغمبر علیہ السلام یوزل معراج لتلی دی امتی پینزز اللہ دروازی معراج تزی دا خصوصی انعام دی چه دا معراج مرتبہ دی یو منز دا ورکلی شلا او شب معراج کے پیغمبر علیہ السلام پلی اسمانونو کے فرشتے پا مختلف طریقوں دا عبادت کیلی دلی دی سفرشتے ادا چلی دلی دی چہ دا کم وقت نہ پیدا دی نو تر قیامت بدا فرشتے ولاڑی وی دوی با قیام کئی دے کے رکو سجدہ قید نشتا ٹول عمر با فرشتے ولاڑی وی دا قیام دا دغ فرشتوں خاص عبادت شو او چرتے دا سے فرشتے اولی دی چہ دا کم وقت نہ پیدا دی نو تر قیامت پر رکو باندی دی ٹھٹی دی او سفرشتے دا سے لی دلی دی چہ اگا ہمیشہ پسجد پرتی دی سر نہ پورتا کئی پتہ کدے چہ پیغمبر علیہ السلام ورغے او سلام یو کہ نو دا کم فرشتے چہ پسجد پرتے وے دوی چہ سلام ورے دو نو سارے راپور تک پیغمبر علیہ السلام تے او کتو سلام جواب ورک او واپس بیا سج دے لاڑ دے بس پٹول عمر کے لگا یوز علیہ سر راپور تک کڑے دے او نور بیا سر پور تک کین ٹول عمر پ سج دے پر دی دی او سفر اشتے ادا سلی دی لی دی جے وی پ قید نہ اس دی دی دا پیدائش نہ تر دا قیامت پورے او شان دے پ قید نہ اس دی دا ہر چا دا عبادت پیغمبر علیہ السلام چی اولی دنو دیر خواہ شو کہ قیامو کہ رکو دا کہ سجدہ دا کہ قیدہ دا فرشتو دا عبادت دا پیغمبر علیہ السلام خواہ شو او پا دی دنیا کی چی گوری نسا مخلوق ولار دی ہمیشہ لکہ دا انہی ہمیشہ ولاری دی دا غرونا ہمیشہ پا قیدن ناس پراتے دی غرونا ٹول عمر پا قید دی او دے حیواناتو کے سب پا رکو دی سب پا سجدہ دی او دا ہر یو شے چے دینو دا عبادت کی دا اللہ حمد سناوی و ام من شیئن اللہ یسبح بحمد ربی دا سی یو شی نشتا جا غدق پل رب حمد و سنانوی دا دا دوی منز دے او ہر یو شے تسبیح وی ولیکن لا تفقهون تسبیحهم و تاسو دا دوی پا تسبیح پوئے گئے نا منگ نبی کو چی دا سنگ دوی عبادت کی تسبیح ہوئی پوئے گنا خو اللہ وی چی دوی عبادت کی نو پا اسمانونو کے دا فرشتو عبادت دا پیغمبر علیہ السلام خوخ شو او پزمک باندے دا دے نور مخلوق دا مختلف طریقو ذکر اذکار و تسبیح دے خوخ شو اللہ و تیستا و مطلب منز ورکو نو که کم از کم دو رکاتی نو دا او اسمانونو دا فرشتو عبادت دے دو رکاتا کرا جمع کی گی قیام پاکشتا رکو پاکشتا سجدہ پاکشتا قید پاکشتا آداد ازمک مخلوق چکم طریقے باندے کم تسبیح وی او دا دوی دا قیام او دا رکو دا قیدے او دا سجدے کم کیفیت تے نستا دا امتی پا دو رکاتا کی دا عرض شتا نو دو رکاتا من دا تمام مخلوق دا عبادات و یو مجموعہ دا نزکر پہ اللہ پاک اجر و ثواب ورکی عیسیٰ علیہ السلام دا یو دریاب پغارا را روانو او دا غی دریاب منز کی دا شگو یو ڈیرے دا دا پاس پی تک سپین کانے ہو او ڈیر کل دل کش زر را کن کی دی عیسیٰ علیہ السلام و تا ڈیر قتل حیران دی گوری جبرائیل علیہ السلام را گوی سنگ دے کانی تا گوری دا اللہ پا قدرت جو کانے ڈیر کل دی عجیبہ دی زر را کاکی زکا و تا گورا ما حیرانی موتا وی کانی تا نزدیش نور عجائبات و گورا نچہ عیسیٰ علیہ السلام کانی تا نزدیش ناغی کانی کے دروازہ کلو شنا پا دروازہ دنن عیسیٰ علیہ السلام ورغی او کلی بند پا کلی طریقہ پا منزو والا آردے چہ کل دا منزو نا فارغ شو
نو عیسی علیہ السلام وسره خبرې کده خدای نه ک بنده سونه وخت کیږي چې دې دې کې پمانځي هغه ته 1500 کال وشو. جبرائیل علیہ السلام ته زبر روز چروا وتا دروازه بند شو سړې دنه پات شو. جبرائیل علیہ السلام ته پوس کې عیسی علیہ السلام نو څنګه نور حیران شو یاو وی دا ټولی دنیا د نظر نه پټ پتنها اے کی پا اخلاص باندی بیریا عبادت کی 1500 کال کی دل و سون اجر و ثواب ور کی اس دیتا حیران ما. جبرائیل علیہ السلام وی زبل خبرکم نور بم حیران چیوی سو استان رست محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با تشریف روڑی داغ امتی چی دو رکات منزو کی دا دے بزرگ دا 1500 کال دا عبادت نا پی دیر ثواب با ملائی دا تا تا دو رکات منز چی کم از کم دو رکات اللہ در نصیب کر نو دا منز چی پا اخلاصو کی نو دا او اسمانونو او دا او زمکو دا مخلوق دا طول عبادت نا پی تالا دیر ثواب در کی او دا دا غی بنی اسرائیلی بزرگ دا 1500 کال دا عبادت نا دیر ثواب دا دونا لوی اجر و ثواب در کی نو لکھ دی اخبال منز تا فکرو کا چیز دا منز کو مسنگا نو کدا منز پا صحیح طریقہ پا توجہ باندی اوشی نو بے شک دا تمام مخلوق دا عبادات و نزیات ثواب دے دو رکات کرے و توجہ سرا او که بے توجہ اوشو پا دے مخی بندہ توری والا دا منز دا سے منز دی چرا تدا سکے دا خدا قبل دو ندے نو مانزتا چی ادرے گی نو خالص دا اللہ دا رضا دا پارا با ادرے گی دا نچ دا گیر چا پیر خلقو گوری چی فلانے سے اب خوڑیر کلی منز گئی او تم بیا نورم لگیا شی چی خلق دا تا گوری نو کلی منز کے او چی سوکنی نو مشین وطاو لگے پا مشینی بیا کے یو پیر سے اب دیر مشہور شویو او دا پیر شہرت چیدے نو بادشاہ تم او رسید دا دیر رسید لی پیر دی نو بادشاہ پر دیر منت او پزارے درخواست اوکا چی پیر سیب زمازے تراش روڑے باو خورے نو دا خو نمانلا خو دیر منت زارے باندے او منلا نو پیر سیب دا بادشاہ دعوت قبول کا او چکل بیا دے او رسید نو منزنو لے زور وار کا نو بادشاہ درستخان ویل کرے دے تو آمونہ پراتے دے دے منزنو لزور وار کرے دے بیا دیر پا منت زارے بندیان نیزی جو سیب تو آم تیار دے خرابی گی یخی گی کتا سو تشریف روڑے نو دا اوگود اوگود رکاتو نبے کول ناغی نبی آورگی چکینا سی یو نوڑے یا دو نوڑے واقشتے نوڑے دو نوڑے او بسے کرے بادشاہ ہوتے ہی خورا کنا منگو لیا اکرام دونا خوراکونا نکو شواروس کی دا نوڑے دو نوڑے خورو بادشاہ نورم عقیدت منشی چھے 24 گھنٹے کے نوڑے و دو نوڑے ما خو دیر انتظام کردے خوتے دو نوڑے واقشتے و بستے یو خوا اگد منزنو بل خوا دو نوڑے او بیا چھے کل مجلس ختم شو او دے کور تنار دسر یو ماشوم زویم دے پیر سے افسنا تریو اچھے کور تراغے نو کور والا باندے شور زد شاہ با ڈوڑے را کا اوگے ما شاہ با ڈوڑے را اوڑا اوگے ما نا وقت تیری اوگے ما خزی زردر تیارے ہو کتو آمی و تا مخی تا کی خود حالا کدا گوئی چھے پڑی اوش لی ورشی پا گیا دا سے پی دے ورا گئی زردر غٹی غٹی نوڑے واقشتے نهر ہو کنا اگر ماشوم زیوتی بابا حال تا خو بادشاہ دیر خکولی خکولی تو آمون تیار کرو اگر تا نخوال تایو چه من خوراک نکو او دل تا خو ممور تیپر پخ کری دا غد دا سی و غد زفکشتم نا پا دی دا سی ور پروتی نمور می بیکار سیزون پخ کری اگر دیر خوال لو دا بادشاہ دا لاز تو آمون قیمتی سیزون دا لائخ اگر تو آم منظور ندی زکا کور نور خورم اگر تو آم چه دا بادشاہ پزی کیو اخو منظور ندی اخو می پاگی غت زان خکو دا
بادشاہ مخ کے چکم تو ہم پاگی میں اگر تخپل نمبر جوڑو لے منظور نہ دے زکر کور کے بیا قربان ہما شمانم کلخی خبری کئی بابا چکم تو ہم التا منظور نو دوبارہ دے کور کے بیا اگر تو ہم بلو خوڑا نداغا پا مخ کے اگر اگدر اکاتو نم منظور نہ دے اگر بیاو کا اگر اگدر اگدر اکاتو نم منظور نہ چدے کل اگر منظور نہ دے ہم بیاو کا معشوم دے خوخ خبر ہے کئی نو باز بندہ لخل کو پمخ کے چی منز کئی نو اگدو اگدو رکاتو نا او چی کل زان لشی نو بس بیا بل شانتے کئی زان تے خلاسی وی کلی دی دری دو زخستان ماز کہ در چشم مردم گزاری دراز کلی دی دری دو زخستان ماز دا دوزخ چابی دا اغمون که در چشم مردم گزاری دراز چه دا خلق کو پا مخ کی اگدو اگدو رکاتو نکه آزان لا بیا بلشان دی نو منز عبادت دی و دا دا اللہ سر معراج دی معراج المؤمنین نو تا چه دا اللہ سر خبر که تا بانی بگاری تا اللہ تا درخواست که نا درخواست خو اللہ نقبلی دا دنیا یو حاکم ته چې درخواست کړي نو سونه په ادب وته ولاړی او د هغې اشارې ته ګورې چې دی بس څه وایي څه کوي نو هغه هرې اشارې ته ګورې درخواست قبلیږي یا نه خو په ادب ولاړې نو ته د الله په دربار کې خپل درخواست ورکې چې ما ته هدایت وکړه ما ته بخښنه وکړه د جنتیانو لار راته وښیه د دوزخیانو نه مې بچ کړه ادا درخواست دی نیولی او بل خوا چا ته ګورې را ګورې نه چې کم حاکم ته ولاړې چې دی خو ماته نه چپړاسي ته ویباسه ویباسه دی ماته نه ګوري درخواست به دې څه قبول شي دربار نه به دې وباسي نو د الله دربار کې با ادب ودرېږه او د دنیا سوچونه فکرونه دا دې د دې زړه نه وباسه چې کله ته نیت تړې او دا لاسونه دې پورته کوې دا ټوله دنیا مې شاته وغورځوله چې په مانځه کې دا سوچونه فکرونه شي نو بیا حالات ښه نه دي د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه په زمانه کې یو سړی و نو هغه وی کور کې مې چېرته روپۍ ښخې کړي دي پخوا د سرو زرو د سپینو زرو روپۍ وې هغې مشرانو په ځمکه کې ښخولې ځای رانه ایر دی چې کم ځای مې ښخې کړي دي امام صاحب لراغی امام صاحب ورته دا د فقه مسله خو نه چې ته ما لرالی او زه درته مسله وښیم خو چېرته به دې خخې کړي ګوره که نه نه ته خو امام بزرګ سړی څه طریقه راته وښیه چې دا پیسې زر پیدا شي امام ابو حنیفه رحمة الله علیه ورته وی بیګا له ټوله شپه نفل وکړه انشاءالله پیدا به شي ټوله شپه نفل وکړه تا ته به ځای معلوم شي چې کم ځای روپۍ پرتې وي بس دې کور ته لاړه او ماسخوتن مانځه نه پس نیت یې وتړه خو چې نیت یې وتړه رکات کېده ځای ورته را یاد شو چې دې ځای کې جوړ زر زر یې بل رکات وکړو سلام یې وکړو ورغې کندې وکړه پیسې را وغلې بس په قلا روده شو نو سهار بیا راغې امام ابو حنیفه رحمة الله علیه خدای دې سره خو وکړه دا خو راته سم چلو خو چې د دوه رکاتو نیت مې وتړه نو په لومړني رکات کې راته یاد شو خو ما چې زه نیت دې تړی دا دویم رکات هم وکړه نو زر زر مې دویم رکات هم وکړه او چې ځای مې وکړه نو روپۍ را ووتلې ها ورته یې ده خدای بنده په دوه رکاته دې پیسې پیدا شو نو دا باقي شپه به دې شکریې دپاره رڼا کړې وه بیا به دې ورپسې د الله شکریا ادا کړو چې شکر دې د ډېر کړو نه دې باج کړم وې دا څنګه راته یادې شوې وې ته چې په مانځه ودرېدې نو دې شیطان وې چې دې خو به ټوله شپه د الله عبادت کوي د ده خو به روپۍ پیدا کېږي خو اجر او ثواب بیا زیاتي نو دا شیطان خو دشمن زیرته خو دقه ځای دی دا نور مانځه نه ایستې نو تا به دې شیطان له زړه چولې و که نه نور به دې عبادت کړو دا شیطان په دې مانځه کې بنده له راځي خو په خپل اختیار ورپسې اوږدېږه ما بے اختیار که وسوسه راځي په هغې به دې خدای نیسي نه خو ته به واپسې نه اوږدېږي صحابه کرامو ته به هم وسوسه راغلله بې
بے وسوسے کار نہ کی خام خار چل رہا جی اور رک دے گا ماں واپس علی رضی اللہ تعالیٰ نے بغیر وسوسے بالکل یو پھٹے بم پک سے ناراضی پیغمبر علیہ السلام تے خزاو درے گا کہ نو پتہ بدل لے گی کہ تا بغیر وسوسے منز کنو چکا بدل انعام کے در کما نو دو رکعت اوکل نو چراغ پیغمبر علیہ السلام تے سنگا ومانز کے خیال لگے وے او ویسا وے ما چے دو چغی وسرے کما بے ورا لرا کی پیغمبر علیہ السلام سر دو چغی کما برا کی بغیر وسوسے نکی خودی وسوسے پس تم ور مخ کے کہے گا جو پوٹے گوندے اشارہ اوشے بیا تک پل منز پرے وے یا ازال امام منز کنو نہ امام خبرو چے سو رکات اوشو نہ مقتدیان خبر دی چے سو رکات اوشو سو کوئی دری دی سو کوئی سلور دی ہر جا خپل خپل رہا یا مشر پاکے پاسے دے ایمان تپو سے کہ دری رکات شوی سلورم نہ دے شے وے ترسن وے وے زمان سلور دکانی پا یو رکات کے ساتھ یو دکانی صاحب کم ما دا درو دکانی صاحب کرو سلورم لا پاتو چتا سلامو کردو وے دری رکات شوی سلورم دکان میں پاتے بے ہر سوک پاکے دا سی امام ہم دا جماعت باری و مقتدیان ہم باری کل کل توجہ کے دا سے بندہ لارشی چیارو خیالی بنی پاکوا دا جمعی منزر دلتا کے نو بابا و ناغا با پناستی منسکو ادھے برندہ کے دا لرگستن و ناغے سر جخ ناستو دا جمعی منزو نیتی اتلو پا ناستا کے پٹی تتلے پا اوچتا ڈبا ناستے دیکھو ادوار کاتا فرض موشو و پسی سلور سنت موشو او دو سنت نور موشو ندوی ہاں دا سی اوکت رو کتا ہاں چاو دے والی بابا منزو شو کولتاو نکسا اینا ما کو نیت تڑلو کو بیا پٹی تا تلو تا جمعی دا طول رکاتون ناغا خبر شوی نو پا کہلتا تا نو دیر و پسی زما نو پا خپل ارادہ و قصبان دے منزتا توجہ کا منزتا توجہ بسنگا کو تا منزتا دے الفاظ و معنی دکا دا اول نا تر اخر دا معنی دکا نو تچ دا کم الفاظ وے نو دا دے معنی تا خیال کرو چا زویم چا الحمدللہ رب العالمین تو الحمد سنا اللہ نو چا دے تا خیال کرو نو اس ذہن بے لڑاکتا نزی نا کم از کم دا معنی چا زدکیو دے تا خیال کرو نو منز با دے پر توجوشی ہر بندہ بس دا یو عبادت پاتے نور خارس منگ نا گڑ ورد دی و چا دا یو دا معنی عبادت پا صحیح طریقے سر اوشی انشاءاللہ دنیا خیرت طول و مخشی سبحان ربک رب العزت عما یصفون السلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.